أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة قرآن قاعدة خا بدی کی چدے پرون منگا دزات وز درس کړو نو احمد دو بار کیم داغی چدا کم سبق و دام ویلو او وس چې کم نور سبق د مشق دی چې تاسو پکې ښه تجربه وشي او ښه د الف مده او یې مده او واو مده وپېژنئ. نو اوس دې سبق ته تاسو غوږ کېدئ. قاف الف زبر قا ګورو، د الف مده دی، الف ساکن نه مخکې قاف باندې زور راغلی دی، دې کې یو مقدار مد کېږي. قا لام زبر لا قال ګور، لام چې دی په سب زبر دی، په لام کې به مد نه کېږي، سب د حرکت به ظاهریږي د زبر. قال وس قال دا ویل غلط دی، ځکه چې قا کې خو دل تعریف مد شته خو په لام سره مد نشته، دا به سب حرکت ظاهر ہے. قال وقب کې قال ها خا علی بزبر خا طوا زبر طوا خا طوا با زبر با خا طوا با ورا خا دال کم سور سور نشان چې دین دال په مدده دی، علی مدده نو مخ کې په خا باندې زبر دی، نو دا بس وی خا طوا با خا طوا با. تاسو ما ویلو کنه چې دا په دې کې به یو لوی مقدار مد کیږي، یو لوی مقدار سمره دی، یو لوی مقدار دی کلاو لاس بندول او بند لاس کلاو حل. نو خا علی بزبر خا خا دا خا بڑا کوي، طوا زبر طوا خا طوا با زبر با خا طوا با وقب کی خا طوا بو ها عین علی بزبر ع قاب زبر ق ع ق با زبر با ع ق با وقب کی ع ق بو دا علی په علی په مدم سالونه وس دا واو مدم سالونه. قاف علی بزبر قا لام و فش لو قالو قراو ساکن ده او مخ کی لام منی پیش ده او دلتا مخ کی چیاری ساکن ده و قاب بانی زبر ده داری به مده شو او دا واوی مده شو دوانو کی مدونه دی قالو دوانا برا که گئی قالو دوشان خا سین علی بزبر سا علی به مده شو ها و فش هو سا هو نون زبرنا ساهون ساكي الف مدشو او هوكي واو مدشو ذاك جواب ساكن مخكي ف واو ساكن مخكي ف ها بني بيش راغلي نساهو نون زبرنا ساهون خواص بري وقب كي ساهون دي بروست ان شاء الله دا وقب كي وقب كي هر جاي جي بحروف مدي او وقب كي كي نو هغه به کې به سوم علی مقدار راکاږي به درسته باخره کې داغه طریقه بیان کو. قاف و فش قو وای مده شو ځکه چې واو ساکینه مخکې قاب باندې پیش دی، لام و فش لو دام وای مده شو ځکه چې واو ساکین دی او مخکې لام باندې پیش دی، نو قولو دواړو کې مد دی قولو. خا میم صاد پیش مس لام زیر لی مس لی حا و فش حو مصلحو واو ساکن دی او حا باندې پیش دی واو مده شو، نون زبرنا مصلحون وقف کې مصلحون. یا شین زبر یش عین پیش عو یش عو را واو فیش رو گوره واو ساکن نمخ که را باندې پیش دی دا براکا گی یش عو رو گوره عین بنا راکا گوزه که چه عین کسیب دا عین دا پاس پیش دی او عین د پاسه پیش دین دا بسب د حرکت ظاهره وي شعو را و فی شرو دا و برا کای گوزک چی ریس و ساکین مخ کی رابن پیش دی یشعور نون زبرنا یشعورون وقف کی یشعورون. یا عین زبر یع میم زبر ما یعم لام و فی شلو یعملو ګوره واو ساکینه مخکې لام باندې پیش دی نو په دې کې واو مده دی یعملو نون زبرنا یعملون وقف کې یعملون. حا زبر حا فا یا زیر فی ګوره دا اوس د یا مده مثالونه راله حفی یا ساکینه شو مخکې د یانه په فا باندې زیر دی نو په دې کې مد کېږي حفی ضاد و فیش ظن
حفيظ وقف كي حفيظ خا لام زبر لا طو يزير طوي لا طوي بولا يا ساكن دا ومخكي طابني زير دي ومدا يي مدشوا لا طوي ركاكا فادو فيش فن لا طيف وقف كي لا طيف را زبر حيا زير حي رحي را بدكو يزك را من دباس زبر دي حيا زير حي رحي ميم دو بيش من رحيم رحيم قرح يا ساكينة دو محكي حابة نزير دي دم يأي مدد دي رحيم وقف كي رحيم قاف يا زير قي يا ساكينة محكي قاف نزير دم يأي مدد دي قي لام زبر لا قيل ركاكا وقف كي قيل همزة فيش او حيا زير حي وحي طا زبر طا وحي طا سين يازير سي قاب زبرقة سيقة وقف كي سيق خا شين زبر شا دال يازير دي شدي دال دو بيش دون شديد بورا يا ساكنة دا مخي دال بنزير دي دا يا يمددا شديد وقف كي شديد دا غورا تستمر كمال جهور بقلقلة بينزدي چه هر کله ساکینی پای کی قلقله کی کی دا حروف تنبیگی دا وسم دا وقف دا وجین دال ساکین کو نو ودی کی قلقله کوي شدید عین زبر ع ضا یا زیر ضوی عضوی کولا یا ساکین مخ کی ضاب زیر نو ودی کی اومد کی کی عضوی میم دو فیش من عظیم وقف کی عظیم عین زبر ع جیم یا زیر جی عجی يا ساكينة مخي مخي با جيم با نزير نو عجي بادو بيش بون عجيب وقف كي عجيب تا جيم زبر تجو بولا دا جيم چي دا حروف قلقلو نده نو پدي كي بقلقلو كي تجو را يا زير ري بولا يا ساكينة شوا او مخي را با نزير ده نو دا يأي مدده پدي كي مدو كي تجري را كي وقف چكين هم تجري دا غشان ويلا كي يوشان حيا زير حي نون زبرنا حين وقف كي حين ضا زبر ضا را زبر را ضرا با وو بيش بو ضربو دوا يمدش وقورا وو ساكيني مخي باباني بيش تينو بلكي مد كيجي ضربو كاب زبر كا را يا زير ري كري قولا يا ساكينة دا مخي راباني زير دي دي يمدش وكري ميم دو بيش من كريم وقف كي كريم سين زبر سا ميم يا زير مي سمي عين دو بيش عن سميع وقف كي سميع دا عيننا دا دو بيشون ختم شو ساكن شو فوقف حالت كي حا زبر حا كاب يا زير كي حكي ميم دو بيش من حكيم وقف كوي حكيم نون وفيش نو دوا يمدشوا نون وفيش نو ويمدشوا نو لا كاكي نو حيا زير حي نو حي دا حيك يا يمدشوا يا ساكن نو حكي حابا نزير دي ندونو كي مدوكي نو ويمد او حي يا يمد او ها علي بزبر ها دالي في مدشوا ادري وانا حرف مد بدي هو كلمه كي موجود دي نو حي ها نوحيها دي ولكم مد حيا زير حي لام زبر لا حيلة وقف كي حيل عين غين يا زير غي ضا زبر ضا غي ضا وقف كي غيض يا بيش يو را يا زير ري يوري دال بيش دو يريد وقف كي يريد دال كي قلقل دا فا زبر فا قاف يا زير قي فقي رادو فيشر فقير وقف كي فقير رابا ساكينة ويزكجي رانا مكي يادا ويانا مكي بقابا نزير دي فقير همزة فيش همزة وو فيش او دا ويمدشوا زال يا زير زي او زي زي كي يا يمدشوا نون علي بزبرنا دالي في مدشوا او زينا او زينا عين زبرعة زا يا زير زي عزي زادو بيش زون
عزيز وقف قوي عزيز من بيش مو قاب يا زرقي مقي تادو بيشت مقيت وقف قوي مقيت داي مدشوا همزة زبر أ كاب يا زيركي أكي دال بيش دو أكيد وقف كوي أكيد دال ساكن شنو قرقر كوي من بيش مو جيم يا زير جي موجي جيك يا مدشوا بعدو بيش بون مجيب مجيب بس ساكن شنو وقف كي وقف بحالة كنو قرقر كوي وهو زبر و كاب يا زيركي وكي لام دو بيش لون وكيل وقف كوي وكيل آسان دي ان شاء الله تعالى دا ټول کې چې ده د حروف مده مثالونه دي الف مده واو مده یا ی مده ګور دی قا کې چې ده الف مده شو خا کې الف مده شو ع کې الف مده شو قا کې الف مده شو لو کې واو مده شو او بیا س الف مده او هو کې واو مده دسبه کې بیا ځان له خپل ګوري نو هر کله چې الف ساکن مخ کې زبري هغه ته الف مده ویل کوم مثال قال او واو ساکن مخ کې پیشي هغه ته واو مده ویل کوم مثال قو لو دوانو کې وای مدد او یا ساکن مخ کې زیری نو عادي تاسو یې غته یا یې مدد لکه مثال قیل او احیط او سیق وغيرها وغيرها خا حدیث نمبر 4 سميع پر وقف کی صورت میں اور اس طرح جس حرف مدد کے بعد والے حرف پر وقف کرنا ہو تو اس ساکن کر کے حرف مدد پر 3 یا 4 الف کے برابر مت کر سکتے ہیں یعنی حرف مدد کو 3 یا 4 الف کے برابر لمبا کیا جا سکتا ہے دعوی کچھ سمیع یا مقیت یا یورید یا دس وغیرہ پر کلمہ من وقف کوئی نو پدی حالت کے با پدی حرف مدہ کی یول مقدار مند نہ کوئی بلکہ یول ددریو نہ والا تر دسلورو الف مقدار پدی پوری پدی کی مت کی لیکن مثال مقیت یا فقیر یا سمیع دعشان چھو وقف کوئی او شو وقف نہ کوئی بیا سمیع بیا یول مقدار مت کوئی خا مجیب پر وقف کرتے وقت مت کے ساتھ ساتھ قلقلہ بھی ہوگا شدید سیق عجیب وغیرہ پر بھی وقف قلقلہ ہوگا خا مجیب شدہ وی وقف کوئی وقف حالت کی پری مجیب بنی دا بادہ وقف حالت کی پری کی قلقلہ کی سکا چی با ساکین شوا مکار کرے چی با ساکین دادا حرف قلقلہ اوڑن پری کی قلقلہ کی گرکہ مثال مجیب یا بلٹا کسو دمگویلہ مجیب دا یوشو او بل قلقلی حرف چدین واغا بل یوهم و ناغا باقی هر کلی چې قلقلی 15 حروف دی قاب ط ب ج د هر کلی دا حروف ساکین باقی قلقله کیږي او چې هر کلی دا وقف د وجود ساکین شباب کې قلقله کیږي.